کوم کسان چې غواړي کوروالی په ښه طریقې سره وکړي، د کوروالی کولو نیت لري، نو هغه څنګه خپل میرمنې سره په کوم وختونو کې کوروالی کولی شي چې د هغوی صحت هم خراب نشي او د هغوی د کوروالی کولو خوند هم برقرار پاتې شي. قدرمنو، زموږ هره ویډیو د معلوماتو په بنا باندې وي، نو که تاسو کتل غواړئ تر اخره راسره پاتې شئ. نن سبا چې زیات ځوانان داسې دي چې کله هم واده وکړي نو د واده سره سم هغوی داسې خوراکونه شروع کړي چې هغه خوراکونو کې چکنایي زیاته وي، هغه د انسان د صحت لپاره ډېر مضر وي. یعنی کباب خوړل یا داسې نور ګرم خوراکونه چې په هغې کې مسالې ډېرې وي. او بیا داسې هم کوي چې کوم کسان کوروالی نیت لري نو هغوی یا خو خوراک وکړي او یا ورپسې سمدست ګنټه یا نیمه ګنټه پس د شپې دوی دغه خپل حاجت پوره کوي، یعنی کوروالی کوي. نو په دې دوران کې د سړي او د میرمنې وجود غټېدلی شي، چربي پې پیدا کېدلی شي او خېټې هم غټېدلی شي. نو په کار ده چې دا هر څه برقرار ونه ساتل شي، هغه څیز برقرار وساتل شي چې صحت ته پکې نقصان نه وي. که تاسو هر کله دغسې نیت لرئ نو که د واده ورځې وي یا د واده نه ډېره موده پس وي یا 10 کاله 15 کاله پس وي، نو تاسو ته په کار دی چې هر کله تاسو داسې کار کوئ، کوروالی کوئ، نو د هغې نه 3-4 ګنټې مخکې خوراک وکړئ. یعنی بیا که کوروالی کوئ نو د شپې په اخره حصه کې وکړئ. په لومړي وخت کې ستاسو صحت ته نقصان درکولی شي، او که بیا هم تاسو صبر نشئ کولی، په لومړي وخت کې کوروالی کولو نیت لرئ، نو بیا داسې وکړئ چې لږه روټۍ وخورئ او 1 ګنټه ورته صبر وکړئ. قدرمنو، دا داسې معلومات دي چې دا موږ تاسو سره ځکه شریکوو چې ډېر خلک په پښتنه معاشره کې په دې خبرو باندې نه پوهېږي، یا هغوی د دې خبرو تکل نه کوي او یا هغوی سره دا خبرې څوک نه شریکوي. نو د دې لپاره موږ غواړو چې تاسو ته داسې معلومات، داسې انفارمیشن درکړو چې تاسو په هغې باندې پوه شئ، ځانونه پرې پوه کړئ او تاسو ته یو ښه معلومات په لاس درشي. نو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي او دا معلومات مو خوښ شوي وي، ضرور دا ویډیو لایک کړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې په آینده وخت کې تاسو ته زموږ نوي معلوماتي ویډیوګانې همدغسې په وخت راورسیږي. یو جهان مننه مو کوم، خوشحاله اوسئ.